چې چنګ ونه کې چنګ ډېر غلامه غلامه به دي کو ډېر غلامه غلامه وسله کله کوندو لاندو خوځو په شان لاس کې او نیر بلاته نه کې قلنګ د پلار د وختونو تاسو له قلنګونه درکو او نور قلنګونه نشته دی دا کتنن نفس می خطر په مو دي نو ما دې خو دې وای چې په منځ دې وسیرم په منځ بس دا یو معمول غلامه را پاسېدو دا معمول غلامه خواسته دومه بې عزتي وکړه دومه بې عزتي چې من د حیران کړم چې په ځان باندې لوپټه واچو او که ځان ته ګورو ځان واچو ملکه زما د اجازت نه بغیر ډېر کچه کار کړی دی چې تا سکول دپاره په کلي کې ځمکه ورکړه تا خو به ما نه لږ تپوس کړی دی او په ته باندې تر څکې دا خو نه خیو او نه شیو په دې ځمکه باندې یو بوجو بس داسې وګاړه چې د دې ځمکې نه مې بوج ختم کړو بوج کار کولو والا خلکو ته په دې دنیا کې د اوسېدو حق نشته دی دا د څه وقراره ده چکمه ته ټول نه نه پیرا چاپېرې کړې دي یو بل امې شو جوړه کړې وه شو خان هسې په ویښه خوبونه مې نه چې څه ژوندې یم که نه هغه ځمکه باندې به سکول جوړېږي سکول اوس په بازار کې غلامي ته داسې سبق هم داسې چې د هغه ټول نسل به یاد ساتي ټول نسل د کولو خریدار د ټول نور دکان ته نه ځي اوس زه پوه شوم او په دې فایل باندې دستخط راوړل کوی ملکه نن چې ولا نه سیوا کېنا چې سمې درته وویل اما هاوکا ځکه زما د حکم نه انکار کول ورا چې دا دې پورته پورته غلامي په پورته باندې هر څه په دې مونږ نه ګرځي جگڑا